پاکستان کې وروستي بریدونه او تحریک طالبان تازه تحرکات د دې هیواد واکمنان ورخطا کړي. د یاد هیواد د کورنیو چارو وزیر رانا ثناء الله تیر ورځ په یوه تلویزیوني مرکه کې وویل که افغان حکومت د ټي ټي پي مشران دوی ته ونه سپاري هلته د برید دریغ نه کوي. د افغانستان د ملي دفاع وزارت د پاکستاني وزیر دې څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې د ټي ټي پي مشرانو تحرکاتو شواهد په پاکستان کې دي او دا ډول څرګندونې د دواړو هیوادونو اړیکو په زیان دي. د ملي دفاع وزارت په افغانستان کې د پاکستانی طالبانو تحریک شتون او پر هغوی افغانستان کې دننه د احتمالي بریدونو کولو په اړه د پاکستانی چارواکو څرګندونې پارونکي او بیا اساسه بولي، سره له دې چې د پاکستانی طالبانو د مرکزونو شتون شواهد په یاد هیواد کې دي. د پاکستانی چارواکو دا ډول ادعاوې د دواړو هیوادونو ښې اړیکې زیانمنوي. افغانستان د ټي ټي پي نه سپانسر دی، نه طراح دی او نه یې بنسټګر. ټي ټي پي د پاکستان داخلي موضوع دی چې د هغو خلکو غوښتنو ته باید پاکستان د تفاهم له لارې د هغه دوی سره خبرې او اترې وکړي. پاکستاني چارواکو له دې وړاندې هم ویلي وو چې تحریک طالبان په افغانستان کې خوندي ځایونه لري او له هغه ځایه په پاکستان کې بریدونه کوي، خو اسلامي امارت یې بې اساسه بولي. د سیمې له حالاتو باخبره کسان په دې اند دي چې پاکستان له داسې څرګندونو غواړي افغانستان نړۍ او سیمې کې کمزوری وښایي. پاکستاني استبلیشمنت د دوی کرنلان او د دوی پالیسي میکران هیڅکله متحد مضبوط او قوي افغانستان نه غواړي، ځکه د پاکستان وجود له سره د افغانستان د ځمکني وحدت پر خلاف ایښودل شوی ده. هغه څه چې پاکستان په دې وروستیو کې د قوي دوی چارواکي وایي د افغانستان پر ضد باندې، د افغانستان د حاکمیت پر ضد باندې، هغه د یوې تورې پنجابي دسې دوام ده. او په عین حال کې دا په دې معنا هم ده چې پاکستان یو ځل بیا د خپل استراتیجیک کونک له لید څخه د افغانستان ته ګوري. او دفاع وزارت د رانا ثناء الله څرګندونو ته په غبرګون کې لیکلي افغانستان بې څښتنه نه ده. وختونه دا ده چې تشویشونه باید د تفاهم له لارې حل شي. افغانستان لا وارث نه دی. موږ د تل په څیر د هیواد له ځمکني بشپړتیا او خپلواکۍ څخه دفاع ته چمتو یو او د خپل ګران هیواد په دفاع کې له بل هر چا ښه تجربه لرو. د ټي ټي پي سره د پاکستاني حکومت مذاکرات څو ځل ناکام شو او پاکستاني چارواکو ویلي وو چې د دې ډلې ځینو غوښتنو ته غاړه نشي خدای. د وروستیو مذاکراتو له ناکامېدو وروسته پاکستان کې د تحریک طالبانو بریدونه پر پاکستاني پوځیانو زیات شوي چې د یاد حکومت چارواکي اندېښمن کړي.